تاسو رشتیا وای رشتیا وای چې ستا یو ډېر جانی دوست وی او داسې دوستی وی چې بس یک روح او دو جان وی او هغه در سره ناست وي او ته بل چا سره خبرې کوې تاسو په ایمان وای چې دا سړی به ستا دوست پاتې شي در سره به کینی فوراً به روان شي چې هلکه زه تا له راغلی وم او ته بل چا سره په خبرو ما ستا تماشا کوله او ته د بل چا په تماشا شوې نو الله پاک 24 ګنټې ستا دوست دی او تا سره دی نو ته بل چا سره خبرې ولې کې بل چا ته ګورې ولې رحمان بابا وایي که نه وای څوک چې بې دا ستا د مخه بل ته ګوري څوک چې بې دا ستا د مخه بل ته ګوري آئینه نا صفا د صفا نه ده که زما مینه پتا د خطا نه ده بېله تا که په بل چا د روان ده هغه تیر شو چې مې مینه په غلا غلا کړه اغا تیر شو چی می مینا پغلا غلا کڑا اس پدرس جہان رسوا دا پغلا ندا اس ما شقا کپ بہا دا سر مندیشی بہا مانا ہو کئی دے بہا ترجمہ ہاں ہو کئی تو بہا ترجمہ ہو کئی ٹوخے گئی ٹول زکام والی گئی کخیر معشوق کپ بہا د سر مندیشی معشوق بہا مانا د سر قربانی معشوق کپ بہا د سر مندیشی ما رحمان و تا ویڑیا دا بحال دا اللہ دا سر پا قربانے با ما شوقا مندیشی و دیتا بزب گرانا ویم ما تا خواسانا دا دینا لویا ارزانی بلا چرتا دا نو سوک چی بی دستا دا مخبل تا گوری آئین اینا صفا دا صفان دا بی دیارا چه ته د بل چا مخ ته ګورې ستا اندرون پلید دی ستا اندرون ګنده دی تاسو خیال ده نو عزیزانو عرض مې دا و چې د الله غوندې محبوب او معشوق تا سره دی 24 ګنټې تا سره دی 24 ګنټې که ته ودی اللہ در تویخ گوری کتا روانی اللہ در سر روانی کتا ولاری آدر سر ولاری 24 گھنٹی دادا غا بیا زی خوخ ممکن تی خوخ اوہ تی دمرا خواخی دمرا چی تا دا پارا کم انتظامات کری دی انتظامات زبدر تا سو سوک چی وادل تا او غواری یا مڑی لدی او غواری اگر ورد یو مڑی تا تلے ہو ما دعا تا ہو چی تو کرسائی کے ناستم مالا اندی اوش لے دا ربڑ والا ہو ایر پاس ایدم بیا پا کٹ کے ناستم ایو سڑی ماتے لو ہو جی دا غلطی شو مائنا کرسائی مونگ دا پارا دنا خو ما غلطی اکڑا چی پی کے ناستم مونگ دا پارا کٹ تے تا دا پارا چی کم انتظامات کری دی اب سنگ
متكئين على فرش بطوائنها من استبرق. متكئين تكيا بتاوالي وي داس ڈڑا پچشی على فرش پاغ فرشنو اغا متکو باندی بطوائنها من استبرق چداغی سٹ بدشنو دا غٹو ریخمونه نو جما متکوالی نو خوراک لبر او چتیگم داسی وینا رو چتیگی بمنا سنگ بکم وی ڈڑا با دیوالی وجن الجنتین دان دا دا خوراک سیزو ندی دا بتا دا سی ڈڑا والی کیلا سپینا کڑی با دی خلی ترار والی سیب سپین کڑے بده دی خلی ترا روان انگور صفا کڑے بده دی خلی ترا روان نا یا اللہ دا سم دیر خوان نرا کئی چرا تے سو گدی نو پا میز باندے ہو آئی خونو والا بچنگ دلتا چکم خلق مجمیگ دی یا روٹائی دی تاسو ورته ګوري د چا پوزا نی د چا غوګ نی د چا لکای شوی د چا خکر شوی کنه دغه ګامه گسیټای راغون کړي او روٹائی دی ورته اتا ته چی روٹائی بګ دی اب څنګه سړی وي اب څنګه اب داسی اذا رأيتهم حسبتهم لؤلؤا منصورا دمر خستن او کران بی چی تو ورطا اگوری نو تبا وی چی دا خوچا دا ملغلی رو نتارویستی دیو یو دا بلد پاس ٹکی ہوئی لسون بے بڑی والی آوچ تا تا بس آمان گدیو پا دی لسونو کی بیسی وحلوا أساور من فضة وسقاهم ربهم شرابا طهورا الله سنو خستواله خوی سکے دس روزر و کنگن بیم پلا سنو کیا چولی دا با دا جنت خادمان تا دی خپل بطار تا دی مگورا او د جنت د خادمانو تم بیا وګوره تاسو ګرځئ په دې خار کې کنه ار یو بوت چې ګوره الټی بدرځي ار یو بوت ډېر رېګ مالونه مېګ مالونه مګلی را مګلی خو چې د چا بوت ته ګوره کنه او د ایمان په سترګو ورته وګوره نو وای بچي خوند نه کوي ار بوت پا دنیا دا قوم مسخ آنور دا ایمان چه ده ده قوم دا شکل نا اوت پا خوابا دا نیک سڑی علامت سوا چه ازار و اوزو کر اللہ چه ورطا او گوری نو سڑی تا خدای را یاد چه اس منگ تا چه او گوری نو شیطان بدر یاد چه مونگ تا چه اگوری نو شیطان بدر یاد شی اغا نور دا ایمان دا دے قوم دا شکلونو نا بالکل اوت نو عزیزانو تا دا پارا انتظامات اغا محبوب چی تی پا دنیا کی بل تا نگوری و اغا تا گوری نو تا دا پارا ملمستیان بیا دا کری امام ترمیزی لکلی دی چه پا دی جنت که با یو بازار لگی دی جمعه پورز بانده با بازار لگی نو دا جنتیان برازی پا که سودا بالی پا دی که بنا گانا اللہ تی پختنو کی چه نور صف پاتی دی چه درکم نو دا جنتیان باوی چه نا یا اللہ نور چه پاتی یو شے پاتی دیکھ
ملائکو ته وای چې زما د دې منځ کې دا پردې لري کړي او چې دا پردې لري شي یک دم به د اهل جنت ته د خدای دیدار وشي چې دیدار ورته وشي چې دوی ورته وګوري ونسکور به وغورځي بیا به یو پړک شي به دوی به په یو آواز اوچت شي چې یا الله نم دا جنتونه پکار دی او نم دا نعمتونه پکار دی او نم دا حوری پکار دی او نم دا غلمانان پکار دی خدا خو چې دا مزه یو ځلی بیا دی دا مزه یو ځلی بیا په دغه ورځ به تقسیم وشي پلانی جنت تی ته به الله په ورځ کې یو ځل ځان ښیي پلانی ته به میاشت کې یو ځل ښیي پلانی ته به کال کې یو ځل ښیي پلانی ته شپږ میاشتې کې یو سړی به داسې پکې چې هغه ته به د ورځې سو سو ځله خدای ځان ښیي دا د خدای انتظامات دي چې کوم تاسو دپاره کړي خو بشرطې چې ته به بل چا پسې نه ګرځې او نه به بل څوک معشوقه کوې نه به بل څوک خوښې نه به بل چاته ګورې او کتا دنیا کې کتا او ګرځېده او منډې ترړې په بل چا پسې وې د دغه نعمتونو نه به محروم یې پردی مال دې خوړلی و پردی مال دې والی و نن سبا تاسو وګورئ دلته یو ملا دی چې په نامه واقف دی په لکونو روپو کې والی دی چې په نامه واقف دی او شکل ته چې وګورئ ته به وایې چې فرشته ده چا نه یې پنځه لکه والي چا نه یې لس لکه والي چا نه یې دوه لکه والي هر سړي له زوی په غېږ کې ورکولو چې بد دا دی بلټي مې را روانه ده د خولې خو ډېر چالاک دی نامه به هم درته عالم لږ صبر وکړي هر سړی والی کروڑونو روپو تر ما پورې زیم والی ما تاسو خیال را که گیری ته وګورئ او شکل ته وګورئ او خبرو ته وګورئ ته به وایې چې جبرائیل علیه السلام راغی هر سړی په خپل مشن کې ټګ او غدار او بېمان دی قرض دې چې چاته ورکو قرض بس د پلار او د نیکه دشمنی دې واغسته تاسو چاله قرض ورک په طرف به بیا نه ګوري حیران کدا سوالګري وګوري پرچه به پیدا کړي په اسپتال کې مې مریض دی بالکل اپریشن یې شوی دی دا دوایي لیکلې دا بالکل روغ سړی به یې ګیره به یې پرېښي غټ کوتک به یې راغستې داسې او دا ځان به روغ ګوټ کړي دغه دغه چل به کوي خو چې ته ورته معاف کا او درنه روان شي بیا به سم روان یې بادشاهان په بادشاهۍ کې ټګان دي او زبرګان په خلوت کې ټګان دي نو دا قوم لاړ شي کوم خوا ملا ټګ دی پیر ټګ دی میا ټګ دی غجی سګ ټګ دی حکومت ټګ دی حکمران ټګ دی او دا قوم سو څوک کوم خولاړ نو زما عزیزانو دا د خدای یو عظیم گرفت دی او عذاب دی چې زمونږ دا قوم یې پکې رانیولې عظیم گرفت سکون د زړه هیڅ چاته نشته په یو شي کې سکون شته چې الله بذکر الله
الا بذكر الله تطمئن القلوب د خدای په ذکر کې دا زړونو اطمینان کی چې تسم رزور ور کې چې الله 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 په دې زړه ته قرار نصیب کیږي نور اطمینان سلب شو د ټول ملک نه نو زما عزیزانو دا د الله د قدرت مناظر دي او دا الله د قدرت نشانی دي چې درته رنگ پر رنگ وخت په وخت زه په زه درته خی او تا تا احساس نکیږي هغه په سر کې چې کومه ماده درته خدای د عقل یې خدا هغه د عقل مادام دې قوم نه سلب شو په عقل باندې هم څه کار نه کوي او نه ورته عقل متوجه کوي چې دې کار کې زما خیر دی او که زما نقصان دی د عزیزانو د خدای لویه کرشمه د عیسی علیه السلام پیدایش شو که نه و چې قوم وله راغی او پوښتنه یې ترې وکړه او دې ورته وایي چې زما روژه ده او د هغې په غېږ کې ماشوم ورته انی عبدالله وویل دې نه لوی کرشمه بله څه کیدای شي
بهر کیفو اغا ساروی چه داغا پیدایشی خکری نی نو قربانی پی کیگی خو که خکری وی او مات شوی دی پا ویخ که ماتی دی نو قربانی پی بیانه کیگی کم ساروی چه داغا گوگو ندنی منا زیاد پریشیوی یا نیم پریشیوی پا غم قربانی نکیگی او کدنی منا کم پریشیوی بیا پی قربانی کیگی کم ساروی چه داغا نیم لکه پریشیوی دا قربانی پی نکیگی کدنی منا کم پریشیوی دا نو قربانی پی کیگی کم ساروی چه دا سی گودوی چه اغا دا زبح زیت پا قبل نشت لے پا دم قربانی نکیگی کم ساروی چه دیر زیاد تپی چه داغا وہاں پا که ختم شوی پا غم قربانی نسکیگی ہاں که یو ساروی خیر دے لب کم زور دے او دا زبح زیت پا قبل تلیشی لگ پا دیکازی خوزی نو قربانی پی کیگی او خ قربانی اغا دا چه پا قیمتی ساروی بانی قربانی وشی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم با دو گڑانا لالو او اغا گڑ بے لالو یا اغا بخ قیمتی و خسی گڑ باو دا سور بی دیر زیاد خسی ساروی بانی قربانی کیگی خوا فارامی پارامی سخے یا فارامی ساروی چکم دی دا فارم والا پا دی بانی قربانی کیگی وخی بیا بہتر طریقہ دار چھ دری زایا کی یو ایسا پخ پلو خورے یو ایسا رشتہ دارانو لور کے او یو فقیرانو لور کے او کٹولا گو خمسالی پخ پلو خورین اسا فرق پہ نپریوزی سرمن نقد ارچا لور کولی شی چھ سرمن اباسی او نقد سرمن منو مالدار لے مور کولی شی غریب لے مور کولی شی خو خرس کدے خرس اکلا نو پیسے بے بیا خام اخا غریب لور کے بیا بے مالدار لنور کے جمعات باندے سرمنو پیسو لگول گناہ دا پا جماعت پر سرمنو پیسے نہ لگے نقد سرمن چالا ورکا ونو مالدار لے مرکو مجھے او چیدے خرد سکلا بیا ہے غریب لبورکے سرمن نکدان لبورکا جوڑا ہم تی جوڑو لش او چی کم دا اغی زل دے دے ساروی او یہ پڑے ملے دے اب ہم خیراتی ورکے او کہ یو ساروی دے زب حق او دا میں خبلار با وابا میں اس کے بچی رو بچی با موسر بیا لالے ابا نپرے دے او کدا سے ساروی دے اغیشتی چی اغا دا پیو ساروی دے نو پیو بتے ناخلے او کدیر تکلیف ہو دی ساروی تا نو پا دی غلانز والا اوبو آچاوا اوبو سر درد ختمی گی او که بیم درد نختمی دا نو بیاتے پیوالا او دی ساروی تا پا بوسو کے واچا وچے ان پاغی باندے اس کی تی پا خبل استعمال کے مراولا منڈے کی چے کم ساروی واخلی نو بازی خلق دا منڈے کا ٹکس نا ساروی پٹائی دا گناہ دا دا منڈے ٹکس بور کے البت بازی دا منڈے والا دا لار ٹکسو ناری لار کے ٹکس نشتا اگر ہو جا پخٹ کے سوگیر کم تی ٹیکس ہے نا دا اگر ٹیکس نشتا ٹیکس دا اگر دا اگر منڈے دا کرے دا زیدے اگر ٹیکس باتے نا پٹے کہا دے پٹ کنو زان لدی گناہ گڑھلا گناہ بزان لنا گٹے یا دلال دل ساروی واقشتا دا اگر دا دلالے پیسی دے با مورکے دا دلالے پیسی جیز دی چی ٹگی دا سر نکی چی خراب ساروی در بائن دا خب قیمت خرس نکی دوکاو نکی نو خیر دے با مورکے دام گناہ دا چی ساروی میں دا نواغش توس پہ مالا ساتے دا گناہ دا دا فا شریعت کے بالکل منہ دی مالا بدا اللہ سروی ساتی پندل اللہ سروی ساتی دا گناہ دا البت کری تے واغش تو تبے یرم آسر دے نیشتا وزبا پیسے در کم او پا دے پیسو یرا لے اللہ سروی ساتا یا گیا والا لے گے نو بیا خیر دا روزیم علا لکولی شو دا شپیم خود شپی مکروح دا دا روزی پکار دا چی بندو کی دا اختر دا درے میں روزی تر دنور پریواتو پوری زبح کولش او چی زبح کے نو چی سوک زبح کی اب بسم اللہ واللہ اکبر وی تی تکبیرون تاو تا ضرورت تیسی چی طول اثر پشری کا تکبیرون وی او خط طریقہ دا چی طول مرگری حاضر شو لاول پلی حساب کتاب برابر کی دا حساب کتاب نا پس دی بیا ساروی لال کی چی یو بلتا سا زیادے کمی پاتے نشی دا سے بنا کہ چی دا سر پکی دا پلان کی شو دا اخ پی پکی دا پلان کی شو بازی پکی اخیاران خلے کی دنیا خود اخیار روڑا کدھا کرنا یہ روی زمون کور کے مریض رینا پکی زمون گشوا انور نالا نوی زخا دا نو لی نی ابلو یہ دا ما دنیا اخ پی خو گی گی دا دو اخ پی پکی دا ما شو ابلو دا ما یا وشنا دی بشر جان نمین دا اخ پی خو گی گی دا دو پکی دا غشو انور غریبانان غرق نشی کولی وی زبستا شو نو لی نی گوارے رشتہ ہوا یا لی بی نا دا سے بنا کرے یا خود سر وہ والا چالا ورکے اخ پی او دا سر دا سر چالا ورکے او یہ تقسیم کے چی اری او تپک اخ پلی سو رسی نا پچا بنو بس نو پچے والا ہم دولا نا خود خبری چی خود چا برسی جو آری دا یا دا سر چالا ورکے کسی نکی دی سر یا مثلا پی او کدا سر نی نو تقسیمی کے چی خبر خلاسش
بهر کې دا سو مسلې زما په ذهن کې وي کله چې په ذهن کې سم مسلې مان خیر درسته ته پوس کول شي چا چې ساروی واغشت او بلار دی بعض انسان دی پته نه لګي نو که دا خلق دا سیو چه قربانی پی که واجبه و مالدارانو نو خخو نده چه بدلی که خو بدلولی شی خو بدلولی خنه دی اما قده لالگی خو که یو کس پا که غریب ده او قربانی وی کوم غریب ام خو کوم یا طول غریبانان دی او یه دوات غریبانان یو خو کوی نو بیا با اما قده لالگی او مالدارانو لم پکار دی چه کمی واقش که بلار بم دینوسته لالگی بدلی دینا ذہن کے ہو جا مسئلہ نشتا نا یہ معاملہ بالکل سرمن ورکو لیش دا سرمن اجرت کے والا مو ورکوا امام لسرمن دا امامتے پا اجرت کے مو ورکوا او اس خیراتی کر والا ورکے نو خبر ہے ہم تا تناستے آقا غریب سکی خیرات والا ورکا نیک سالی دی منس کئی او تا ستا بچو تا سبقی سواب بدی خوشی خدا بدا امامتے پا اجرت کے نو ورکے خیراتی ورک مالدار امام لم ورکو لیش و غریب لم ورکو لیش غاخونه که مات شوی وی که دا پیدایشی غاخونه لا ندی شوی او دو کاله عمر برابر دی قربانی پیکی گی خو که غاخونه اوتی مات شوی نو که دا نیم غاخونه اوتی دی بیا پی قربانی نکی گی او که دا نیم نه کم غاخونه اوتی دی بیا پی قربانی کی گی یو سلی داختر پر از ایدگاه تا لار شی یو رکات امام تری نکڑی وی یا یه دوال رکاتون تری کڑی وی پا تشهود که امام سر یوزه شی دا سلی با منز سنگ را گرده وی معلومات را لراکا دا اختر منز که چه پا داس وقت دی و روح سی چه امام پا قیده بانده ناسته نو دی که دا علماء دو قول دی بعض علماء خوی بس دی منز پری دی دا اختر نده کئی اخیری قیده که شرک شو دی دی نکی او بعض علماء چه نپادی سی او غفل منزیو که تکبیرات سرا تکبیرات پا اول که دا غنه قیرات نمخ کی دی و پا دوی امرکات که دا قیرات نپس دی دا غرنگی دوی امرکات که شرک شو او بیا یو رکات او که پا دوی امرکات که دی پا غطری قمنزو که تکبیرات پا که نموینو یو قول که گنجایشتا بل قول که داری چه تکبیرات تی پکی ہوئی او کدام اختر پا مانده که اصالی خطا شو ده که سجده صح وم پکی نشتا خواه دو اوکی رب العالمین دا اختر دا خوشحالی زمان دا طول مسلمانانو نصیب که چاچه دا قربانو اراده کردی بی اللہ تا ولی توفیق دا پورا کولو ورکه کسو غریبانان یا قربانی پا وسکنی اللہ گوی لم توفیق ورکه اللہ زمان طول اعمال دا پر رضا دا سببو کرده تپی زمان راضی شی اللہ تم د ګناه او د ګناه د اسبابو نه پام نومان کې وساته کمرونه چې وفات شي دعا وکړي چې الله مغفرت نصیب کړي څوک چې مریضان دي بیماران ته دعا وکړي چې الله ولې شفا ورکړي که څوک قرضداران الله د حلال رزق نصیب کړي